بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. په انی ویډیو کې بزتا استاد لستون یو ډیزاین خایم. ډیره اسانه طریقه ده د لپاره بټول نمک یو خدای داسې فیوزینګ واخلې او تقریبا د هغه چوړای په کار ده مونږ ته 2.5 انچ پورې 2.5 انچ باندې به نشان ولګو. په 2.5 انچ باندې بدلته کې هم نشان ولګو. دا لاین به د لاین سره ملاو کو. دا د یو پټي زمنګ کټینګ شولم. اوس چې دین دا پټي په پومنس باندې نیمه یو به زمنګ یو لستونې ته دا پیس راځي د فیوزینګ دا او یو به بلته ډیزاینینګ د پاره. دا د غوې زمنګ فیوزینګ کټینګ شو. دا په کپڑا باندې چپکاو لګ ډیزاین دی کې نورم کول دی. هغه د پاره به پدې کې وی کټ لګو. وی کټ د پاره به دا سی فیوزینګ را فولډ کو. دا هغه د پاسه پاره به اوس دواره یو فولډ ورکو چې څومره موږ سره دا فیوزینګ دی دا هغه مطابق زدي کې کټینګ ورکاما. دیکھیے تقریبا چھ دے کٹ ورکو با پسو دو انچ باندھے یا آدھے انچ پہ منگ ورکو سلائی دے پارا او کٹ چھ بار راضی منگ سکا گا پونے دو انچ باندھے راولو کس تاسو لوی کٹ خو خی تاسو پکی لوی کٹم ورکا ولے شے او دا آگے نرستو پکی دا سی وی لائن ورکو شیپ آؤٹ لائن دے پارا پکیم دا سی او لائن راکو. فیوزنگ خود اگر دے ما کٹنگ دا دې ځای کې چې کوم فیوزنګ پکې موږ راوسته دي نو دا موږ ته پکې راوسته نه دي. خو دا ما په دې وجه باندې پکې پریښې دي چې کله فیوزنګ چپکاوي او دا برابر ځای ناپ کول پکاري. نو چې کله بار بار ناپ کول تا غزړه نه وای چې بار بار بسوک ناپ کوي نو دا ایریا پکې لم پریک دي. نو چې کله دا چپکاو کوي نغې نه روسو ته نه دا منځوبه سي نغې سره بیا دا نه چې تاسو دا یو پیس چې دغه کلاو ګوندل شي او چپکاو شي او چې کوم دا یو دنده بلک تنګي. نو چې کله پکې دا ځای پریک دي نو دې پھیلاوي د پکې بیا نه. نو موږ یو پټي کټینګ کټ دغه دا او دا دغه ما پیسې باندې وس چپکاو کړل. تقریبا 1.25 انچ د دې چوڑائی دا او دا په دې کپڑا باندې ودا سه چپکاو کو. آده انچ په دې طرف نو په پاسه را تیر باسو او بیا اضافي او په آده دې طرف را تیر باسو او دا چې دې دا موږ لسونې ته دا سه په دې طریقه باندې اچو. نو دا دوه پټیاں ما تیاری کړې دي او وی کټ چې کوم موږ لګولې وو نو دا به په لستون ایک دو سلائی و پی لگو ایکسٹرا چې کوم کپڑا او پاګه دغه دمه د ون بوټ سلائی ولا غول په دوړو پیسونو باندې. اوس چې دین نو د لستون د سنټر نشان به لگو لستون به دا سره فولډ کو چې دا ځای نه دوړ یو برابرې د دې طرف نه هم برابرې دلته نه هم برابرې او په دې باندې به د لستون د سنټر نشان به لگو. اوس د دین روسو چې کوم دا ډیزاینینګ پیسونو من کټینګ کړ دي نو دا په پاسو دو او سلائی به لگو. اوس د دې دغه د سنټر نشان چې من کوم لګول نه د لستون د سنټر نشان د پاسه به دا سکی نو او د دې د پاسه به سلائی به لگو. سلائی ولګېدله. اوس چې څومره ایکسټرا کپڑا د منځه ده دا به تینه کټ کو او دې ځای کې به یو وړو کې ونې کټ ولګو چې زموږ ته فولډینګ کې اسانی. نو دې طرف نه به هم دا شاته راواړو او د دې طرف نه هم په دې باندې کوای نو ترپایي کولی شئ. کوای چې مشین باندې سلائی لګوي نو سلائی پې هم لګولی شئ. پهلې او پیسری ولګوي دا غي نه رسو په دې باندې بیا ترپایي وکوي. دا دغه په دې وی کټ باندې ترپایي ولګي د لوز دې کې چې مخې نه څومره کپړه د ما لوزینګ سره پرې خې ده په دې کې به واړو اړو چونو نړوکو. الټا سایډ باندې ما دا ډیزاینینګ پټی کې خو دا او سلایم په ولا غول او ځاسي د طرف چې کوم دی دا ودا سي پاسه طرف ته راواړو او دا چې کوم لاندې سلان یو دا تارونه دي دا ټول په دې کې د پټ لاړ شي او دا پاسه او په وسلای ولېږي. زموږ د رستونې ډیزاین دغه د مکمل شو. فاینلی سلای په ولا کې د لدوړو لستونو کمپلیټ لوک زتا اوس ته خایم. یو هم مکمل شو دا بل لستون هم زموږ مکمل شو. آسان وندې ډیزاین د خپل مخ کاریږي
او د لستونې فاینل لوک زه تاسو ته ښیم. دغه د لاسکیم ډېر ښکلی ښکارېږي. اوس په دې ځای کې به یو بنچ ولګو، د هغې نه وروسته چې دی زموږ لستونې به کمپلیټ وي. که تاسو نور هم ډیزاینینګ لستونې زده کول غواړئ نو کامنټ کولی شئ، یا د لستون نه علاوه نور څه ډیزاین زده کول غواړئ نو کمنټ وکړئ. انشاءالله زه به ضرور ستاسو په فرمایش باندې تاسو له ویډیو اپلوډ کړم. لستونې د ډیزاین جوړولو طریقه ښیم. نو دا مسه کې یو لستون او په دې باندې ما 4 inches دا سپین پیس چې کوم دی دا پرنټډ دا ما سلائی کو. دا هغې نه وروسته هم پکې په ون بورډ باندې یو سلائی بله ووله، یا یو لاسټیک مطابق تاسو هم پکې ووله شئ. دا لاسټیک چې دی 4.5 inches ما ډبل واغېستم، او د لاسټیک د چوړای برابر به تاسو په دې کې دغسې یوه سلائی ووهئ. بیا په هغه سلائی کې دننه تاسو د بالپین په مدد باندې دا لاسټیک پکې دننه تیر باسئ. نو دا لاسټیک دغه دی ما واچاوه، د دغې سره به بیا ټول چونونه چې دي یو برابر کېنوئ. نو ما 4.5 inches لاسټیک اخیستی، تقریبا په 4 باندې به زموږ سلائی لګي، ادا د انچ به زموږ په سلائی کې ځي. نو ډېر اسان ډیزاین دی او ډېر زر جوړ شي، ډېر په اسانه باندې جوړ شي. او دا ډیزاین چې دی دا نن کله په بورکه کې هم ډېر ان دی، په خلک په بایا او بورکه وغیره کې هم جوړی. اوس فاینلی سلائی به په دې باندې ولګي او ډیزاین به زموږ تیار شي. زه فاینل لوک تاسو ته ښیم. او که زما چینل تر اوسه تاسو نه سبسکرایب کړی نو سبسکرایب به یې کوئ. زما ویډیوز که ستاسو خوښې لایک به یې کوئ او شیر به یې کوئ هغه خلکو سره چې څوک په کور دننه زده کړه غواړي. نو انشاءالله بیا په نوې ویډیو کې بیا ملاوی کو دی یو نوی کار سره. تر هغې پورې د الله پامه.